خدای دې راوړي شي مټې به نه راکاږي لا تمشي فی الارض مرحا الله وایي کبر سره غرور سره تلل به نه کوي چې مټې وی انک لن تخرق الارض ولن تبلغ الجبال طولا نه ځمکه شلولی شي نه اسمان ته سر رسولی شي کبر خو الله سره ښایيږي الکبریا ردائي الله وی لوی خو زما جامه ده او چې څوک ما سره زما جامه کې را دننه کېدل غواړي وایي زه به یې ذلیله کړم او رسوا به یې کړم مټې به وی الاباد پکې وی دا مولا داسې دا ملا صاحب او دا ملا صاحب او دا ملا صاحب مړه خدای ته وګوره لرې شر من ته ګازر هم ته نه ښکاري ته چې راکې په دا کور کې دې دننه کې سنبال کا مولا پسې خبرې کې ځانه دې یو لوی لاټي برنس جوړ کړی دی او ځانه دې لوی شی جوړ کړی دی مدرسو پسې به خبرې کې یہ توڑے ہیں دا لګي دي اپنا یہ بناتے ہیں نوې مدرسې جوړه سکولونه لګ دی ولې جوړوي ډېر قسم په خدای خلک کم خوا لاړل کوم طرف دا خلک سره دي ګیرې پسې دوی خبرې کوي سپک به ورته ګوري دا شیخ کوړی شیخ پسې دا شیخ ولې د پیغمبر نقشې پسې ولې خبرې کوي ګیره د چا نقشه ده جواب راکې د رسول الله مبارک د چا نقشه ده ذوق سره ووایه ټول ووایه صلی الله علیه وسلم ګیره خو زما د پاک پیغمبر نقشه ده ته د پاک پیغمبر نقشې په ټوکې کې بېوقوفه ته څنګه مسلمان یې او مدرسه خو د صفې د پیغمبر مبارک د صفې نقشه ده د صفې مشر څوک شیخ الحدیث اوس ورته شیخ الحدیث وایي هغه زمانه کې دا نومونه نو اوس ورته شیخ التفسیر وایي هغه زمانه کې دا نومونه نو اوس د مدرسې مشر ته محتمم وایي دا نومونه نو د صفې محتمم شیخ الحدیث شیخ التفسیر او د حافظ او د تجوید ښودونکي څوک محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم دا مدرسه خو د هغې لور ده دا خو د هغې شاخ دی د پیغمبر په مدرسه چې هغې کې د هغه دین ښودلی کېږي او قرآن او سنت ښودلی کېږي د هغې پورې ټوکې کې ایمان ډکې وي نو راشه د مدرسې دیوالونه ښکل کړه ایمان درکې وي د پیغمبر ګیره پرېږده ایمان درکې وي راشه د پیغمبر د پټکي والا قدر وکړه ایمان درکې وي د پیغمبر نقشې والا قدر وکړه که ځان ته مسلمان وي دین ته به سپک نه ګورې او چې دین ته سپک وکتل د دین مرکز ته سپک وکتل نو ته بیا تشه ګازر او مولی یې دننه تش بوتل یې بوتل موږ به ستا قدر کوو عزت به کوو احترام به کوو ځان ته به دې رانږدې کوم دا کشر کل زمونږ بچي دي موږ به ځان ته رانږدې کوو ځان نه به لرې کوو نه موږ به نصیحت ورته کوو موږ به بچو غوندې ګڼو موږ به دوی غلطۍ معاف کوو خو دې ته به موږ عقل او نصیحت به هم ورته کوو چې د خدای خاطر وکړئ د خدای خاطر وکړئ چې دا څه کوئ دا ټول لیکلی کېږي او قیامت پر ورځ به د